غير في كل العلاقات جميل. ده صاروشا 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 ده دا د کوریا شوی دی او پرله برافته دی دا د کوریا غرو دی دا په هوا دغه په کوریا ته به غرو نه دی مونږه کوریا نه دا دی بل کوګار دی دا گدی دی گدی ان ناتو نه کړ یی گډو وی نه کنا دا صورت ته ان ناتو نه کړ پسر پسر لې لره نشانی ٹو لگڑو چھ سمر ویخت دی ہاں تے عمر ثواب پتہ اللہ پاک